لمر به وخیږي په غرونه، ته به والوځې تر لوړو آسمانونه. د ورېښمو پارچه نه یې، ته نازکه ټوټه نه یې، تا وزرې د پولادو، ستا خبرې به کړي ماتې سپینې تورې د جلاتو. د ورېښمو پارچه نه یې، ته نازکه ټوټه نه یې، تا وزرې د پولادو، ستا خبرې به کړي ماتې سپینې تورې د جلادو. ته به وکړې غزونې په لاسو کې قلمونه، په پلو کې کتابونه او رڼا رڼا خوبونه. ته به وکړې غزونې په لاسو کې قلمونه، په پلو کې کتابونه او رڼا رڼا خوبونه. لمر به وخیږي په غرونه، له ملا نه به شي پاتې خپل راوړي تفسیرونه. ستا به سر وکړې اسمان ته غوړېدلي لوړ فکرونه. ته وړه رساله نه یې چې ملا دې ټوله حفظ کړي، کله لاس کې کله ایښې په تاخچه کې. نه ګناه یې نه فتنه یې، آمنه یې خدیجه یې عایشه یې فاطمه یې. که یې توره که نیزه یې، خدای ته ګرانه هاجره یې. چا ویل غږ دې حرام دی، د اذان خوږه نغمه یې. نه ګناه یې نه فتنه یې، آمنه یې خدیجه یې عایشه یې فاطمه یې. چا ویل غږ دې حرام دی، د اذان خوږه نغمه یې. ته ذره نه یې چې کله راښکاره شي، ته موج نه یې چې ساحل ته ورسیږي. په مله ماته شي ټوټې شي، څه د واورې پل خو نه یې چې ماښام یې سهار نه یې. ته خو لمر یې سمندر یې، بې له تا خو سا بندېږي. ژوند خو ټول له تا هستېږي. ستا خوبونه ستا خیالونه ستا خبرې ستا فکرونه. بې له تا خو سا بندېږي. ژوند خو ټول له تا هستېږي. ستا خوبونه ستا خیالونه ستا خبرې ستا فکرونه د ملا وړه دنیا کې نه ځایېږي. ستا خوبونه ستا خیالونه ستا خبرې ستا فکرونه د ملا وړه دنیا کې نه ځایېږي. چا ویل چې بندی یې، ته خو سا یې ته هوا یې. هوا کله یې ساریږي، هوا کله محوه کېږي. لمر به وخیږي په غرونه، او هغه به له تیارو سره پناه وي. چې یې ویره ستا له سپینو پلونه. ته به والوځې تر لوړو آسمانونه، او تازه هوا به ناڅي په ډاګونه. لمر به وخیږي په غرونه، ته به والوځې تر لوړو آسمانونه. ستا وزرې د پولادو، ستا خبرې به کړي ماتې سپینې تورې د جلادو.